أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جنو طول سفر سفتا خصوص فتي نجا صدی جہاں مستو صدا کی عمال پوکی مستو صدا اوپر جن منتا گسون چی باغے کے دا پہلا کلمت وائب الفاظ دا دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ منا دا دو نستا عبادت و ایک سوا دا اللہ نا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دادا اللہ رسول دا مقصد دادا اللہ نا کول یقین محلوق نا کول یقین دادی مجھے تس پزلی کی روشی وزیراتی نو ایڈیز دی اوغر فضلت دادا حدیث علی مخمندہ سیو سرائے سوال زالا زنا لا اله الا الله محمد رسول الله یی نا د قیامت پر دا سر چگیزی لگا چار پیش پیش ما نو یام دال من حدیث ری مخفون دا تو سر 40 دن جام سر من سکای او تا بللا نے پات نشی او تا اللہ دعای نم نہ کای یو دا جہنم نوی بولو دا من فک نری دریام دا علم و ذکر علم په هر نر سر من د دمر فرز دا چپل او جوب گنت زندگی په تیرا واشي حلول حلول په جنني حرام حرام په جنني دریام دا علم و ذکر علم په هر نر سر من د دمر فرز دا چپل او جوب گنت زندگی په تیرا واشي حلول حلول په جنني حرام حرام په جنني حدیثو می مخوندا توس کو بهتر نو سلای اعدا چپل قران دا کو بته وشي د پس دا ذکر حدیثو می مخوندا تو چې جنت په بوې تیر جاي او شپه کې سراي تا پښتنه نه وکړه چې دین سموراد دا پیغمبر اسلام ته فرمایل د ذکر حلقه په لرام د اکرام مسلم مستو فلا سرا سرا د بل مسلمان رول ها کده کونه ول جوړ شي حدیثو می مخفون دا د مشورونو عزت کوای د علمونو حفظونو قدر کوای په اړیکې من شفقت کوای پیغمبر اسلام جی کچا کې دا درو بینوې دا د مونو نه دا پنجام دا صحیح نیات مستو سکھ منی کا چار کئی حس اللہ رضا دے پرائی کئی نون دڑا ونو نائے پکے حدیث رو مخفندہ حدیث رو مخفندہ اللہ پاکی تو سے شکلی تا و دولتی تا نکسی آل غابل کے انسان عملے و دلی تا کسی پنجام دا دا تی تبلیر مستو سوخ پلا شکی او بلو شی تربولی مستو سوخ پلا باد نکی او بلو بادی نمو نکی حدیث رو مخفون دا پیغمبر سلام فرمائی چکلا دا ایمو مات دنیا لو شا وگری اسلام دور اسلام قادر و دے دے دلی نوزی چکلا شی تر بلند بادی نمو نکوان پریش دی دے و دے وحی برکات نمو رمشی دی دن محنت تے پورا اللہ پاک دے دنیا تا 124,000 کام او بیش پیغمبروں نال لجل دی ہر پیغمبر پل کون صدا بر کر دو تے تو لا الہ الا اللہ وے جائے تو سو کامیاب شے تے چائے سرو منلا آ کامیاب شوال تے چائے سرو منلا آ نا کام شوال او دا محمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم اے پیغمبر دا بل پیغمبر دے دو نر تنرسی او دا چار دی مستس پر دی می لگ دل دو اے دی چار دا کون دی پورا ان شاء الله تزو ستار شو مسلور میاشتای دادو تو سره دی ولیکای ماشاءالله.